الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه ستاسو سره مخاطب یم د قیس خان یوټیوب چینل نه او تاسو ته به زه ښیم یو بهترین ټیپ. اکثر ملګرو ته دا مسلې وي چې یو اپلیکیشن لیږي بل ملک ته یا ملګری لري هغه ته لیږي او هغه چې دی په واټساپ په مسنجر په دې نه لیږلی کېږي. نو د هغې دپاره زما سره دی یو بهترین ټیپ او راسئ چې هغه تاسو سره شیر کړم. د ټولو نه اول به مونږ راشو مای ډرایو ته. دا مای ډرایو په ووهو، دا به اوپن شي. چې کله دا اوپن شي نو دا پلس نشان چې کوم دی رجمي دا نشان دا به ووهئ. چې دا یې ووهو د لاندې نه به دا وینډو راکولاوه شي، اپلوډ به راشي. دا اپلوډ به ووهئ. اپلوډ چې څنګه ووهو نو چونکې مخکې ما سره فایلونه پراته دي، ما مخکې راړولي دي، خو تاسو به څه چل وکئ دا درې ډاټا چې دي دا به ووهئ، دا درې لاینه غونده چې دي. ټیک شو جی. د هغې نه بعد چې دی هغه فایل به راواخلی، لکه ما اوس دا مثال په طور راواغستو، دا به بیا راشي دیسې ته. نو دی به لږ ساعت دې ته به ګورئ، دی به اپلوډینګ کوي. چونکې ما سره مخکې نه پروت دی نو په دې وجه باندې اپلوډینګ نه کوي او اپلوډ شوی دی. په دې مای فایل کې به دا پروت وي، په دې فایل کې به پروت وي. ټیک دی جی. نو تاسو به راشئ هغه فایل به خپل وګورئ چې په کوم ځای کې دی. دا دی ما سره پروت دی، دا ما راړولی دی. نو د هغې نه بعد به داسې وکئ دا درې ډاټا به ووهئ، دا درې ډاټا دا به ووهئ. چې کله نو دا ووهو دا درې لاینه نو دا بله وینډو به کولاوه شي. چې دا بله وینډو کولاوه شي د هغې نه بعد چې دی تاسو به راشئ کاپي لینک ته. دا کاپي لینک به ووهئ. چې کاپي لینک تاسو څنګه ووهو دغه اپلیکیشن هغه لینک چې دی هغه کاپي شو. دا به مینیمایز کوئ او را به شئ چې تاسو یې په څه شي لیږئ، په بوتۍ مې لیږئ، په مسنجر یې لیږئ، په واټساپ یې لیږئ. زه یې چونکې په واټساپ لیږم نو دا واټساپ مې کولاو کو او ستاسو د ښودنې دپاره به یې خپل یو دغه ته ولیږم چې تاسو ته ټوله طریقه وښوی شي. زما بل اکاونټ دی هغې ته به یې ولیږم، دلته به یې پیسټ کړم او سینډ به یې کړم. چې دا ما پیسټ کو او سینډ مې کو نو هغه ته لاړ، لکه مثال په طور بل ملګري ته لاړو، دا به زه مینیمایز کړم خپل اکاونټ ته به لاړ شم چا ته چې مې لیږلی دی او دا به اوپن کړم. چې دا اوپن کړم نو دا دی وګورئ هغه دلته راغلی دی. ټیک شو جی. هغه لینک دلته راغلی دی. دا لینک به کلیک کړم. دا لینک چې څنګه کلیک کوئ که نه جی نو دا به راشي پیکج انسټالر. ټیک شو جی. دا پیکج انسټالر به ووهئ. چې دا یو څنګه ووهو نو انسټالیشن به شروع شي. ډایرکټ به انسټالیشن شروع شي. چې څنګه ډایرکټ انسټالیشن شروع شي دا فایل به تاسو انسټال کړئ او د هغې نه بعد بیا استعمالولی شئ او دا به ستاسو سره په واټساپ کې پاتې هم شي. ټیک شو جی. نو ستاسو د ویډیو کتلو ډېره ډېره مهرباني او په آخره کې به درخواست کوم چې زما دا یوټیوب چینل چې دی لایک کوئ، کمنټس پې وکئ، سبسکرایب یې کوئ او بیل آیکان پې هم ووهئ. ډېره مهرباني، شکریه. د الله په امان.